الحمد لله المتوحد بجلال ذاته وكمال صفاته المتقدس في موت الجبروت عن شوائب المجد وسماته والصلاة على نبيه المؤيد بساط الهجج وواضح بيناته وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه هداة طريق الحق ورماته أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن الله يرفع بهذا الكتاب أقواما ويزع به آخرين اللهم صل على محمد عبدك ورسولك وصل على المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات انتهائي واجب الاحترام حضرات علماء کرام مشائخ عزام اور مسلک اہل سنت والجماعت سر تعلق لوگوں کو نظر علاقی دے رو غیرت مند و پدین میں مسلمان عمر لوگ زمان مستاو سدرانا نے تقریب کو پروگرام چل قرآن مجید دا تفسیر ختم شوئے دے محترم مشایخ کرام علماء کرام اگر موجود دی منمخ کی حضرت شیخ سے دامت برکات و حمرالیتا اس تو بیان امو فرمائیو یقیناً محترم دا ابوی پا موجود گئی کی دا بیان کول خبر کول خو یقیناً جرات تو گستاخی گرم خدا ابوی پا اجازت سرا او پا حک دا پا حکم سر محترم سو خبر استاسو بڑان دی ذکر کوم محترم دینی مدرسی علماء او طلبائی کرام دے وقت کی محترم دی رلوی خدمت دا دین کئی نم پورا دنیا کی کرو ہو رہی د مشکلات و پدغ جون کی د تکالیف و پدغ دور کی د امتحانات و پدغ دور کی د مادیات و پدغ دور کی دیو د دنیا پول و مشکلات و تغاڑ میں ولی دم د دنیا پول تکلیفون سر مخامخ دی د دنیا ہر قسم ازمائشن و امتحانات و سر مخامخ دی و مطرم دلت دینی مدرسو والا دل علماء کرام و دلت طلباء عزام و جتر تچا گسر پر گسر باندی مسجد پہ مسجد باندھے لگی آئی جب تک مسجد کی بسم اللہ الرحمن الرحیم الف باتا مسلمان تورخی جب تک مدرسوں کے لگی آئی دا قائد و نظریات و اگر درس خلق تورخی کل محترم جمعہ کے لگی آئی کل تفسیر کے لفظ موضوع باندھے لگی آئی محترم پہ مختلف شکلوں کی دین خدمت کی بلکہ محترم قسم مختصر الفاظ کے اوئے میں نہ مشرق مغرب کی گوری شمال جنوب کی گوری دا دین سمرا شعبے جوندے دی محترم در دی دینی مدرسے مرہونی منت تو نہیں جب پورا دنیا کی تاسو گوری مشرق مغرب شمال جنوب کی گوری اسلام پختل اصلی شکل کے جوندے دی محترم در دی دینی مدرسے برکت تو نہ پدر اتاک باندی جون تیرون کی طالب العلم برکت تو دا پدر خاور ازمک باندی جون تیروی کی لدر عالم قاری و حافظ برکت دو امدر وزر محترم دینی مدرسا دا پور شعبو دا پار دا مور حیثیت لری دا پور شعبو دا پار دا بنیاد حیثیت لری کہ کل دینی مدرسا خدا نے خواستک کمزوری شی پدر باندی زوال را شی بے محترم دا دین پا پور شعبو باندی زوال را جی بے دین تور شعبی کمزوری کی گی بے دین تور شعبی محترم دا نا اہو خلق و لاسون
راضی او محترم او کله چې دغه دینی مدرسه مضبوطه وي کله چې دغه دینی مدرسه فعال وي کله چې دغه دینی مدرسه کار کوي ان شاء الله دین به په مشرق کې هم په خپل اصلي شکل کې ژوندی مغرب کې به هم په خپل اصلي شکل کې ژوندی شمال او جنوب کې به هم په خپل اصلي شکل کې ژوندی ان شاء الله تر کومه وخته پورې چې دغه دینی مدرسه کار کوي تر هغه وخته پورې محترم که حالات هر قسم وي مشکلات هر څومره وي ان شاء الله العزیز دین به په خپل اصلي شکل کې دغه مدرسو والا قائم ساتي ان شاء الله. دغه وجه نه محترم تاسو که وګورئ 1857 جنگ آزادۍ نه وروسته کله چې هندوستان کې حالات راغله څلور نیم لکه مسلمانان شهیدان شو زمون مدرسې شړې شوې مدرسې راته وران کړې مساجد راته وران کړه انګریزانو پرې رنګالو زمون د مسجدونو منارې کمځکې چې د الله رب العزت د کبریایۍ د هغه د بړایۍ اوازونه او نغمې پنځته نه هغه ځګې نه بلندېدې چرته چې د مدرسې درسګاهونه چرته چې محترمه دیني شعبې ابادې وې د 1857 د جنګ ازادۍ نه وروسته د مسجدونو دغه منارې په ځمکه باندې راپرېوتې دغه مدرسو تک او مساجدو تک دوستان پرنګي په نار کو محترم شو علماء شهیدان کړه سلو نیمه ته علماء ټول عوام الناس مسلمانان شهیدان شو د طالب سره کتاب پترخ کې برا پاتو استاد سره چې هغه ته کې ونی ته زورندو طالب سره هدایت په لاس کې وو استاد هغه په جیل کې وو طالب سره هغه ترمذی شریف په لاس کې وو استاد لاشه د استاد لاشه پرور باندې پروت وو د هغه لاشه مو څوک پټه وي ته نو یو طرف ته جیلونه د علماء کرامو نه ډکو بل طرف ته دغه قران مدرسې او مسجدونه په زبان حال سره اوی هم جلا کوله او محترمه دغه ټولو هندوستان کې د ارتداد یو عظیم مهم روان و زمین اکابرو د ټولو د مقابلې لپاره اوی چې کله کېناسته د دغه ټولو مقابله به موږ څنګه کوو اسلام په خپل اصلي شکل کې څنګه قائم ساتو محترم د هغوی دپاره چې په کومې نتیجې باندې زمین اکابر رسېدلو هغه نتیجه دا وه زمین د اکابرو هغه خلاصه د خبرې دا وه هغوی وویل ها بلکې دیني مدرسه موږ قائم وساتله دغه د دغه مشکلاتو نه وویسته دیني مدرسه موږ قائم وساتله د دین ټولې شعبې به ابادې که دغه دیني مدرسه زمونږ نه ختمه کړه دیني مدرسه کې کمزوري راغله زمونږ دغه سلسله بنده شوه بیا به اسلام ټولې شعبې اسلام ټول شعبو باندې زوالې اسلام په ټولو شعبو باندې به بیا خزانې زمونږ اکابرو فیصله به نه کول که حالات هر قسمه وي که حالات هر قسمه راځي دیني مدرسه به موږ مضبوطه ساتو دیني مدرسه به فعاله ساتو د هغې لپاره محترمو زمونږ اکابرو درلوم دیوبند زمونږ اکابرو یو استاد او یو شاګرد د یو انار د ونې د لاندې کېناسته د استاد نوم ملا محمود و د شاګرد نوم چې مستقبل اگر شیخ العالم شیخ الهند محمود الحسن رحم الله په نوم سره پیژني مستقبل کې هغه په نوم سره دنیا کو پیژندو دغه یو محمود حسن طالب دی یو ملا محمود هغه استاد دی یو استاد یو شاګرد په دې ځکه د پوره دنیا سره د پوره کوپر سره د هر اغستلو دی یو څو بنیاد کې خوړو دی ول د دې ځنه به موږ د مسلمان د تهذیب او حفاظت کوو د دې ځنه به مسلمان د عقیدې موږ تحفظ کوو د دې ځنه به د پوره کوپر نه موږ بدله اخلو موږ به د 1857 د جنګ ازادۍ څلور نیم لکه مسلمانانو انتقام اخلو دنیا حیرانه وه چې دغه دوه طالبان دغه دوی به څنګه بدله اخلي دوی به کوپر کر څنګه وکړي او محترم کلندر هر څه ګوې دې د ګوې هغه اکبر مې سوچ لرو دنیا مې سوچ لرو محترم زمون اکبر بنیاد کې خوړو بقاعده کړ بنیاد چې ګری مولانا قاسم نلبی صاحب نور الله مرتبه سر ملګری د شورا ور سره دی بنیاد او کنسو مولانا حجت الاسلام حضرت مولانا قاسم نلبی صاحب نور الله مرتبه خو کې نبی صلی الله علیه وسلم دی نبی صلی الله علیه وسلم ورته قاسم د بنیاد له ډیر محدود دی د ځکه ډیر محدود دی نبی صلی الله علیه وسلم سره امسا مبارک ور سره ورته د بنیاد له ډیر محدود دی ځکه محترم دار مستقبل او چونی جوړیږي دار مستقبل او بنیاد دی تر دې چې له پوره دنیا اگر مجاہدین و قافلے ہم سے دا اگر چونی جوڑے گی تر دیجے نبر دایانو تبلیغیانو اگر دایے دایانو اسلام کا رسول اشارت والا اگر تبلیغ تو ان کو مبلغے رو قافلے بن دیجے نبر دنیا تزی دا اگر چونی دا تر دیجے نبر مستقبل کے امت تا مسلمتی رنگ ملا رہی ہے دیجے نبر مستقبل کے امت تا پیران ملا رہی ہے دیجے نبر مرشدین ملا رہی ہے دیجے نبر قاضیان ملا رہی ہے دیجے نبر شبتاو قافلے دیجے نبر قاضیانو قافلے دیجے نبر
مصنفین قافلے، ندیزین بر مناظرین قافلے، ندیزین بر مدرسین قافلے، ندیزین بر مفسرین قافلے، ندیزین بر محدثین قافلے، پورا دنیا کے بر اسلام کے تہذیب جنگ کے ان کے اسلام دفاع کے ان کے البردر چومین جی نبی علیہ الصلوۃ والسلام اور تخوب کے قاسم دبزگل بنیاد المحدود دے امسا مبارک اور سرلہ لکیری راکا کی درسی اور تو ہی ہاں در بنیادن محروب دی اور دی پتی دی زکر باندی بنیاد وکرا نبی علیہ السلام سر امسا مبارک اور سر را لکیری راکا کی سہرت جمال قسم نمکی سر نور اللہ مرتبہ پاسے رو شیطان پخور کیا امام بخاری مولانا بخاری شریف گنجل کی پنجا احادیث اور مان دے نقل کئی بخاری شریف گنجل کی حضرت انس رضی اللہ عنہ راوی نے نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمائی من رآنی فی المنام تاتی ز بخوب کے ولدم پسیرانی فی الیقظا نبی علیہ السلام فرمائی زرد جماو پہ اخبان دیو گوئی زمان پہ شکل کی شیطان نشے رات لے نبی علیہ السلام فرمائی امام بخاری نقل کئی من رآنی فی المنام تاتی ز بخوب کے ولدم فقد رآ الحق پتا کیس رزی پرشتیا باندی ہو کتن نبی علیہ السلام فرمائی نیت کو بند اللہ رب العالمین کے طرف نہیں میں یہاں در امت اجمائی اکیدہ کہ نبی علیہ السلام پہ شکل کی شیطان بخوب کے ہمو وقید خوب دا توجو ساتھئی زبی شام پٹگرام تلام ارتا چول کے علماء طلبہ و مجموع لیا مجموع آگی کی زمان موجود علماء دیو بند خدماتو بلتی زر خدماتو بندی خبر نکوما صرف زدگا مدرسے کردار پر دیرہ وارم کہ دنیا کی دین مدرسے سوکلا دگا عالم طالب سوکلا دنیا کی جنن کم دین پخپل اصلی شکل کی گوری دارا دگا دینی مدرسے دارا دگا عالم طالب برکت دے التوان یو انیسر تبوس کے رخصا مغروفی تناسل جلسین رخصا ماں توی زمان زین کی یو اشکال لے ماں تی ملگری اسے اشکال لے ماں توی دلتی اغبل تب کرو سیئی ماں تی جلے بریانو بنم باندے پیجرو اگر افراتیان تا افرات و تبریت کے ہوں کے یو طرف تر وابیو اگر دب بلزبری دا لگا بل طرف تر بریانو سیدیانو دا لگا یو طرف تر افرات دے بل طرف تر تبریت دے ماں توی پمم باندے رہے وڈل اعتراض کی بریانو ماں تل سے اعتراض کی ماں توی من کسی کلا بریان من تو من کسی کلا وی نبی علیہ السلام حاضر ناظر دے نبی علیہ السلام ورزی کی موجود دے زمون ملادنو تبزاتی خود تشریف رہ ہوئی تاسو شیخ اکیدل شیخ کا پلے گا ہوئی چرا حاضر ناظر کے دل صفت دا اللہ دی حاضر ناظر سوک دیں حضر ناظر سوک دے قرآن پر سلیم شیعتوں سر ثابت تے ہوا ما کم این ما کم تم قرآن مجید ہوئی این ما تولو فسم موجہ اللہ قرآن مجید ہوئی ونحن اقرب الیہ من قبل الوری قرآن مجید ہوئی ویدہ سألت عبادی آنی فا انی قریب سلیم شیعتوں دا قرآن مجید احادیث نبی علیہ السلام و سلام زمند مسلمانوں اکیدلہ اللہ رب العالمین حاضر ناظر دے اللہ رب العالمین حاضر ناظر دے ما توئی زمون چون کے زمون نے خواہ کہ اہوئی ہوئی مون دیکل ہوئی نبی علیہ السلام حاضر ناظر دے تا سورہ شرف پر تو لے گئی زکر زمون اکیدلہ حاضر ناظر ذات صرف اور صرف اللہ رب العالمین دے مخلوقات کی سو کم حاضر ناظر نشی کے رہے پہر زی کے موجود نشی کے رہے کہ کائنات و بزرد زرد کے موجود نشی کے رہے ما توئی اگوئی کمون باندی اعتراض کے کلے چمون گے ہوئے زمون مجلسوں کے نبی علیہ السلام تشریف راولی تا سورہ شرک تا پلے انسان ملگیری خوب
من جانب الله دیو جن مولانا قاری طیب صاحب نور اللہ عمر کا دور رسالہ لکھے الہام مکت مدرسہ اور اس کا الہام مکتب بکر دگا دارالعلوم دیوبند دگا مدرسہ دی بنیاد الہامی دے دگا مدرسہ الہامی دا دگا مدرسے بنیاد نہ رہی خبر ہے دگا مدرسے نے دیو زمانہ مکھے سید احمد شہید رحم اللہ دا مجاہدین کا پہلا تیری ہے پتہ نہیں کہ خیمہ رکھ لگا سید احمد شہید رحم اللہ تکم زیر دارالعلوم دیوبند مدرسے بنیاد دے دگا تیرولو بولا دا پارے کے ناسو پوری طور دا اغزین واپس پاسے لو واپس ورن مجاہدین تبوس کے خادم ورن تبوس کے حضرت ورن سوا دلتی کے نسائی واپس پوری طور پاسے لے اگر تا جواب دل کے ورطان ہاں ہاں ماتر دین سر دا علم بے آجی ادی وزرا ماتر خپل زبا اجازت لانا کو جزا بتا نزی کے بارے بولو سب دا مدرسہ و مستقبل کی نا کو الہمی مدربارن ما عرف سو موتی ملگری و واقعی دا خوب ہوا لیکنی من جانب اللہ ہوئے دیو جن منگ ہوئے دارلوم دیوبند بنیاد دارلوم دیوبند مدرسہ دا الہمی مدرسہ کہ مستقبل کے شمال مشرق مغرب شمال جنوب کی دی جنا اسلام تر قابلے رخصتی دن کے وے دی جنا عرف زوانان پاسی دن کے وے تغب پورا دنیا کے لئے اسلام خدمت کے برال محترم ما عرف سو بنیاد کے خورے سو مولا قاسم نو بسم نور اللہ عمر کرو وقت اگر وقت مشکلاتو سر مخامخ وقت وقت اگر وقت زمون لاشونا پر رولو باندی پراتاو دے مجاہی دیرو لگی اس سے تاون کی سوک نو وقت اگر پر انگیا لگیاو مسجد مدرسے اور آنول پر دی وقت کتاو سو سوچ کے ولسی دا مدرسی او دا تعمیر کول جماعت و مدرسے جوڑول دی وقت کی بدل سمرا مشکل کارو دا علماء زمون تاو سو آم الناس دا مخی درازی چاندک کئی درنا دا مدرسی مسجد دا پارا آدھا اگر علماء او پا دے دور کی محترم مولا تو یقیناً سے مشکل کار دے مولا جوڑے دل عالم جوڑے دل یقیناً پتہ گا ظلم و ستم والا زمانے کی یقیناً مولا جوڑے دل دے مشکلات تغاڑ اور تو یقیناً دے مشکل کار دے محترم معاشرے کی زموستا کسور سو گردہ گا عالم سر زمان رویہ سر مرد سکول لے اسا پلاسین اور سر کمی رویہ کو زوگر از سکول دستا پلاسیم شل زر تنخواہی جمعات دمولی سے ہم دریز زر و پینز زر تنخواہی او ڈیوٹیانی پینزر تے مامونز دے جمعی خدوا درسونا ماشومانو تسبقونا نکاہونا جنازی دا کولی اور طور پگا لے او بیا ہم گلیم کو مشکل دور دے دا دی دا دی داری تاکو خپل گریوان کے سو سو کر انبیاؤ دے دلو وارسان سر دے تاروی یہ سر رہا مسلسل دے تاروی یہ دلو علماء سر سر اللہ نخواہ حالت واری پر یاد کے بنی اسرائیل سے خپل انبیاء سره کوم رویه کړی و هغه رویه زمونږ د علماء سره دی وخت وګوره هغوی که انبیاء کرام شهیدان کول نن د علماء د قتلعام زموږ ستا په وطن کې زموږ ستا په ملک کې چې د چا د یینې قیمت نشته دغه دغه طبقه د علماء کول غواړي د چا د یینې چې تپوس نه د چا د یینې چې قیمت نه په دنیا کې نشته تاسو ګورئ روزانه په بنیاد باندې د علماء سپینګیرې نه شهیدان کېږي مخی ورزو کی اچار صدا شب قدر کی قاری حق نواز شہید رحم اللہ لیا مدرسے عبادہ کرے گا سرور پیندس و طلبہ پر کی سبقوں نہ ہوئی اگر سپینگیر انتہائی بے زرہ گا انسان اگر سہر منس دزی پر سر باندے لس رزا چاہوئی سو تو بہت سے وہ نقص ہونا جا مدرسے دور علم بچی ارہ سر نام سو ارون نام سو ماں تیوی چھ حکومت منسر دم رہ تاؤن نہ کئی تازو باندے موقع تیرہ دس در کرا وخائی ماؤں تاول کو تسلی ورکڑا ماؤں تیل ہاں ہاں اسلام دا پارا رب العالمین زمائی نہ قبول کی زمائی دا مشرق نہ قبول کی یکن انسا دل پخر کو امون پا پخر سروارو پدل سبی کر اسلام دا گلشن ابیاروی دا پارا اللہ رب العالمین دا دل اہل حکر زمان دا علماء تیو بند دین انتخاب کرے اللہ دا غیر آگی دا پارا خود کرے گا مرل ہاں ہاں ہر گندینا اللہ رب
رب العالمین ته تنه زیګ پاره مستقبل پدوی باندې مونږ ته فخر دی دا صادق خبر دی چې الله زمونږ د علماء دی باندې یې قبل مونږ پدل باندې خپل نه یو مونږ والله پدل باندې پریشان نه یو پدل باندې پښیمان نه یو مونږ د رب شکر ادا کوو الله د خلکو یې اگر دنیا ته پاره بهږي اگر په دنیا په دشمنی او کې بهږي اگر په پټه پاره بهږي رب العالمین شکر ادا کوو کله د دنیا لپاره مونږ یې نه ته پېښلې مونږ د دنیا لپاره اوس یې نو ګولې نه خورلې مونږ د دنیا لپاره اوس یې نو ګولې نه خورلې الله په ګرد سره وایي الله شکر ادا کوو سر دین د پاره په خپل سینې ګولې برداشت کوو سر دین د پاره خپل یې نوم ورکو او ان شاء الله العزیز مونږ رسته کېدون کې رو مونږ ستړي کېدون کې رو مونږ په خیمانه کېدون کې رو ان شاء الله دا خو یو ځان دی ان شاء الله چې څه پر زرګون شو ما ته خپل رب د پاره ورکو قربانو وي ان شاء الله مدرسی سربندی دو رج مکھ کی شہید رہی مولا بے شہید سو من سر اگر دورو نے مخوا تر اجلی وانت اس بیگام کور مشورہ کیو نا بل رو رہ سکل دور حدیث کے بروس کے ور دور کیو نو بنا لئی کی مانتے ہو مشورم کیو والا یو رو ہم شہید سو تو بل رو رو کو اللہ سبحان اللہ اس پر سو ما اگر ما ہوئی تم ما ویلا ما تے دل سعادت خبر دے پتہ من پریشان ہے کی گنا ما تو وی زمون سر انتظار میں تاون نہ کی ما تے مل گئی وجدا باس پرے دو پاکستان کے تروس پورے دو علماء قاتلان نے دی معلوم شری معلوم شری دی شیخ سنجان شہید رحم اللہ سپنگیرا غازی محدث دارا بازم اگر تھا شہید کو مولا یوسف لیدیان شہید رحم اللہ دا لی سلسلہ روانہ تروس کو دیو قاتل گرفتار شو پاکستان کی کبھی قیمت را اگر مولا اگر عالم نہیں ندا بس برا مطرح مارس کو دگا عالم دے زمان ستار بچیر تربیت دا پارا زمان ستار اپیدیر تحفظ و حفاظت دا پارا کسب و کسب اندگر جے موتا تلا سمنسے موتا نا زکاة مغاری موتا نا چاندم غاری دگا دیدی مدرسی وربان دے آباد ساتل دے عرض میں کو مشکلات دور دے در لوم دے بندر امارت بو سنگ جوڑی جے پسا حالات کی بجوڑی جے مانا قاسم نے اندی سر نوگ واللہ عمر ترہو باقی دا پارا کو سوچ کے دے فکر مند دے خوب گوری نبی علیہ الصلوۃ والسلام اور خوب کی راضی مولا قاری طیب صبر ہے مولا حالات تو نکلے گی مولا کا قاسم نے نبی صبر ہے مولا ام المؤمنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ اور خوب کی راضی اور تو ماں بچی پریشان کی جمع لوس روپے اور تراس کے ور کے نو زمانہ طرف نو چاندے کے قبول ہوتا نبی علیہ الصلوۃ والسلام اور خوب کی راضی دو روپے اور تراس کے ور کے اور تو ہاں ہاں غم نہ کرو انشاءاللہ اللہ کا انتظام ہو کے دو روپے چاندے کے ور کے سحر تو مولا قاسم نے نبی صبر ہے مولا سے پاسے لو لاس کے اور سر دو لوس روپے مولانا یعقوب نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مکتر مدرسے دروم دیو بن سکر مولانا سو سوال کی مدرسے کی بناو سو عام عادت ہے داو نشن نے بدل سے کھڑا طالبان اور مستبوس کی طالبان کو ہر خبر یہ فکر تزام رسے زور اور کل کی تبوس کی کہ حضرت دکار تاسو ہوئی تو ہوئی تو سن دو ہوئی خوری ہوئی تو ہوئی تاسو رو ہوئی اگر جی کلو مجبور کو اور تو یہ شاملے میدان ہو یہ ہماری کچھ اگر زمان ملگری والا گیرا من زخمیم سو ملگری شہیدان سو زم پدل ہماری کچھیم زم زخمیم پلوت جمع اور خرق یا عدد اللہ رب العالمین ما پر آخری اسمان میں پرشتی رازی ملائک رازی دامنا اور سہری یہ ایک شہید تب اخرا کے ورکے اور زمان خواتم دام رہا ہو دامنا میں تب شند باندی کیسا ہو آلاس پسی کی یہ نانا ادھر دام واپس کا ادھر وقشتر ان قرب قسم پرد دستاتے باندی ادھر وقت دامے میں تیرا نکو وہاں شنڈ سے نظام لگے دلوں میں پر وہ سکورے اگر خوب والے زمان پر شنڈ کی موجود دے لے دیتا تھا دیو تا جکل واقعی بیان سو ابھی ورتوی بے خبرہ انشاءاللہ دا اشارہ دا اللہ رب العالمین بے انتظام کے سے خبرہ بہر ونو جی چونکہ زنانہ خبر شوئے پر دے وقت کی ہندوستان دیوبند علاقہ کی 30,000 آبادی وقت دیو دو ساتھی دیوبند دادگا علاقی نم دے چلتا جدا مدرسہ سنوں دے دگا علاقین ہم دے 30,000 آبادی
باقي خلق بدي باني کمق لنو پوئی جی اعتراضات کئی یو من تو وئی وئی تاسو طول اندوانو پسی روان وئی مانتو والی مانتو وئی ریوان شریف ریوان تا تبتر در اندونم دے تا تبتر دیو بند مانا در شیطان بندا مانتو ملگری اغسنگا مانتو وئی دیو مانا در شیطان در بند مانا در بندا مانتو ملگری در بند مانا بندا پر کمہ جب کرانسی ستر یو جبی ستر یو کتاب حوالنا کولی چھے دیکھا موشو مانتو نانا ملگری بند عرب در پرسی جبی نبزے بند مانا در بند مانا ترل مانتو در دیو بند مانا در بکرون اس طرح دیو مانا در شیطان در بند مانا پرسی جب کی اگر بند مانا ترل دیو بند مانا شور شیطان ترل کے ہمارتی رضم اور خسر اندر ہو کے خارج پہنچ سے مرحوم اللہ نے کی پدی علاقے کے پدی پستے کے در روم تیو بند نٹیر زمانے مخ کے دلتیو گزرک تیری جے دلتیو ولی لخ تیری جے تی جنات تاگی مسخر ہی اگر گزرکتا الخلق کو شکایت کرتا اور تی حضرت پدی جی کی یو دین دے اگر خلق تنگئی یو دیو دے اگر خلق تنگئی اگر گزرک چون تلی ولی اللہ ہو جنات مسخر ہو اگر دیو ولی ولی بند کو یو کوئی کیا پر یو کندے کے بند کو دیو جی نتا اگر لیکنم چو دیو بند شیطان تلون کے دیو تلون کے جن تلون کے ماتل مستقبل کے راہ مدرسے نم سو دار العلوم نسبت اغا لکی تو سو دار العلوم دیو بند ماتل نیک پانی دالا نیک بالی پتر بند زمین اکابر ہوئے دیو بند والہا ہا دار العلوم دیو بند سنگتی اغا بزرگ دلتی اغا دیو تلو درسی برتی اغا درسی اغا اغا کافی نیجی جب رب برک کو پر بتلی رب برک کو پر تبسی سے پلائی ہوئی دیوان کھولی جی رب برک کو پر مخنی رہ بکے ماتل ہم دل سے چلی رہا مشرق مغرب شمال جنوب کے رب برک کو پر باطل مقابلہ کو ان کے طرف دیو بند والا دی الحمدللہ برم اترو ما عرض کو دغه مدرسې بنیاد د الله زینه کې څو دي سو او هغه مدرسه وا مخ کولان دي دغه دینی مدرسه یا دوستو ته محترم زمونږ په نوم باندې یو اعتراضات زمون پاتې ده باندې یو اعتراضات مونږ په دې معاشره کې فساد نه غواړو مونږ په دې معاشره کې فساد نه غواړو مونږ د معاشره امن او امان خرابول نه غواړو اگر جو راکھے لگ دی سڑک پر سڑک باندھے کلی پر کلی باندھے کچھ پر کچھ باندھے جنازہ پر جنازہ باندھے زمین عقیدہ چیلنج کے زمین نظریہ چیلنج کے بلو اس دل کی چاہ سرے کی دل دی اسی کی نیم رافیزی ایران پر ٹوٹو باندھے ایران پر ٹکڑو باندھے جن تے رون کے باغی باندھے تے راخوں نے وچ باغی باندھے لئی سو تاسو پہ چلے جے نو من نہ اخلم ولا زدا توہین گل مجر دین دی ز پر سکیز باندھے چلو تاسو طرف کار کول نہ پارے شفیق امیلی جزان تو پر سر سر کیو سی بلو ورز چلن زور کو التا میرے بہت موزم دے کنا بلو ورز چلن زور کو پاکستان اس عملی کے طول خدمات کے ان کے رسیر احمد شان اور علی دے اور چلن زور کئی دا وہ یہاں اس عملی کے قرارداد پیش کے ان کے احمد شان اور علی دے پدے باندے علماء دیوبند کی وچار دس ختم نہ دی کری دا بٹو دا سرکائی تائید نمخ کے بدی چار دس ختم نہ علماء دیوبند کے نرے کرن اخبار پاکستان مخیر علماء دیوبند چې له شروع الحمدلله اجابات تور غلم د وزن مولا پرشن کړل او ته ویلې دي نتا او جری کور تم درزم قسم پر رب د کابه ما ته کراځي ان هزار ټیکټ هم درته درکو ما ته دروازه اجرې تم دی حاضرې کوم سره د امن ذمہ داری راته سلور کال اور باندې تیر سو الله جوار تر څه ما ته جواب نه درس او دا چیلنج هم څه ورکړل دي مونږ خپل پیج نه دو هفته او چې ما قبول کړل دي ما ته هفته کې دنه جواب وړاندې تر څه جواب هم درکړل یا دوست کی سمری کی قرارداد پر شعور کی لاکھ 1974 تک اگر واقعی ہوئی سیدرام نگر کے وشوا قادیانیان و ملونان اگوی کالجین و زمانان باندی حملہ ورس و اگر شہیدان کلا لاغی پتل کے طول جماعتون تنظیمون و رجم شو آل پارٹیز یو جماعت دور شو لاغی مشر امام المحدثین مولانا ارشاد کشمیری صاحب نے ور اللہ مرکز و معنات شاگر فخر المحدثین حضرت مولانا یوسف بن مولانا محمد یوسف بن نوری نور اللہ مرکز ہو داوی پر جد جہد کی دغه ټول خبرې سمړی ته راغله سمړی کې دنګ هم بعد هغه باندې بس نو کوم څه خبرې کړې دا په سمړی کې بده وخت شپږ کرل دا د پښوی سو دا د دې کوم خپل دا د دې کوم علمي د تاریخ سره هم سره ستنه شته د خپل قومي